قدرمن اولیدونکو سلامونه می و منی په کابل خار کې د نورستان خلکو لاسی صنعت او کلتور په اړه مو خبرونه چمتو کړي. هیله ده چې ستاسو د پام وړ وګرځي. السلام علیکم کلیوال صاحب، بخیر اغلی. زما نوم محمد اسماعیل غمیله حنیف، دلته د نورستان فیشن مسؤول. نورستان فیشن د نورستانیانو لاسي صنعت او فرهنګي لباسونو کې کار کوي. نورستان لاسي صنعت او فرهنګي لباسونه ډېر پخوانه، تقریبا زرګونو کال پخوانه نورستانیان استفاده کوي. په دې درې کاله مخکې موږ کوشش وکړ چې د نورستان نه دغه فرهنګ، ځکه زموږ د مشتریانو داخل او خارج کې تقاضا ډېره وه، نو موږ د نورستان راوویستل. دلته کابل شارناو ته راغلو او نورستان فیشن په نورستان کې جوړو. دلته نورستان فیشن کې دا عرضه کوو، هغه که داخل کې افغانستان کې او خارج کې وي عرضه کولی شو. دلته موږ چپن لرو، دغه چې ما اول دا اغوستی دی، دغه د نورستاني چپن دی. نورستانیان د وړیو نه جوړوي او بیرته دغه موږ ورته ویټ وایو، او دا هم نورستاني میرمنې د وړیو نه جوړوي. اول او هغه دپاره پشم بیلیږي، پشم پاکیږي، بیرته هغې نه تار جوړیږي، تار نه بیرته په دستګاه کې اچول کیږي، رخ جوړیږي، رخ نه بعد هغه بیا مخل کیږي چې تر څو یو مضبوط یو نرم ټیکت جوړ شي. بل هغې نه په سایزونو باندې ویټ او دغه جوړیږي، یا په چپن جوړیږي، او بیرته څادرونه موږ هم لرو، هماغسې هغه څادرونه جوړیږي په سایزونو باندې. دغه چپن جوړیږي، دغه اوس چپن دی، دا د زنانۍ چپن دی، ګلکاري شوی دی. مثال دا نور ما چې اغوستی دغه باف دی، دا بیا په ماشین باندې دا ګنډل کیږي. په دې صنعت کې ډېری ځوانان په واما ولسوالۍ کې بوخت دي. د دې صنعت د اقتصادي ګټو تر څنګ دوی غواړي دا لرغونی صنعت ژوندی وساتي. دې کې ځینې مردانه چپنې نور هم شته. دا چپن دی، دا هم د نورستان وړیو نه جوړیږي او په سایزونو باندې همدې لپاره واسکټې، کورتۍ، چپنې هلته جوړیږي. تقریبا هلته اوس زموږ پنځه شپېته نفره په نورستان و ولسوالۍ کې مصروف دي نورستان لاسي صنعت باندې. دغه په هغه کې هم نوي ځوانان، نوي صنعتکاران، ځوان صنعتکاران روزو، او هم هغوی هغه سبا هغوی کولی شي همدې لارې نور هم هغوی کار وکړي، او هم خپل فامیلي ضرورتونه رفع کړي، او هم خپل فرهنګ مخکې یوسي. دا ډول کلتوري فرهنګي لباسونه به دوی د ورځنیو بېلابېلو وختونو کې ترې استفاده کوله. نورستان فرهنګي لباسونه هغه زموږ نورستان لاسي صنعت او فرهنګي لباسونه په مختلفو لغو کې به اغوستل کېده. لکه جنګي جامې چې وي هغه لږ فرق کوي، هغه زما تقریبا تر یو حده پورې جنګي هغه دی. ځینې لباسونه ما تر اوسه نه دي اغوستي. دا اوس دغه تاج چې دی، دا پخوانی نورستاني قهرمانانو به اغوستل کېده، او هم ورځني ژوند کې به یې دا اغوستل کېده. ځینې پیتاوي دي، مثال د زنانو لپاره بیل دي، مردانو لپاره بیل دي، او ځینې نور برچې دي، کمربند دی، ما تر اوسه نه دی اچولی. انشاءالله لږ وروسته به هغه به هم واچوم. د نورستان ولایت ژمی ډیر سوړ وي، نو ځکه ولسونه د څارویو له وړیو څخه داسې ډول ډول پشمي او نخي رختونه ګنډي، او له هغو څخه بیا سیمه ییزې جامې جوړوي او ترې ګټه اخلي. دلته موږ پکولونه لرو مختلف رنګونو باندې، لکه ګډنه چې څنګه وړۍ بیل شي هغه کې تار جوړیږي، او تار نه بعد رختونه جوړیږي. په سایزونو باندې پکول جوړیږي، دغه بیل رنګ دی. په هغه زمن کې اوس دغه ګلدار پکول دی، څنګه چې دغه نه د ګوسفان یعنی وری څنګه رنګ وي، پشم وي، هماغسې هغې پشم نه پکولونه جوړیږي.
د دې ترڅنګ د څارویو له څرمنو څخه هم جامې او نور توکي جوړوي. دا ډول جامې دوی په خپله په کورونو کې تیاروي. د نورستانیانو د لباس جوړولو صنعت ترڅنګ د لرګیو صنعت ته نړیوال شهرت لري. دوی خپل صنعت ته ارزښت ورکوي. هر هغه صنعت چې په لاس ترسره کیږي ارزښت یې لوړ او پیرودونکي هم زیات وي. یو صنعت زمونږ لرګي لاسي صنعت دی. په لرګي لاسي صنعتو کې دغه اوس مونږ دغه کندنکاری ده. دغه کندنکاری نورستانیان کله چې په خواک بلورستان باندې وو، بلورستان کې د هر یو نومو یو مشر سړی یو نښه وه، یو رتبه وه. هغه به یې صنعتکارانو جوړوو د کور په تاخشو کې، په ستنو کې، دروازو کې، ځکه هغه معلوم شي چې دا فلانی سړی څه رتبه لري، کوم شخصیت دی دا په جامعه کې. نو ښکاري دی، میلمه دوست دی، جنګي سړی دی، قهرمان دی، ډګروال دی. لکه نفس دلته ګورو مونږ نظامي کس او غیر نظامي، بیا معلومیږي چې دا به ډګروال دی، دا جنرال دی که نه. هغه حساب باندې هر یو ګل باندې دلته بحث دی. نو دا به پخوا هلته جوړېدل. اوس مونږ دا کله چې اسلام راغی، بعد اسلام نه دا یو سمبولیک شکل غوره کړ. هغه مونږ په اوس دا زیوراتو دپاره صندوقچه دی، زیوراتو دپاره دغه کې مونږ دا ګلان اچو. دغه اوس مخکې چې ما اغوستې دا ساعتداني وه، دغه قلمداني ده. نو دغسې زیوراتو کې دا ظرفونو کې نورستان کندنکاری استفاده کیږي. دغه پتنوس دی نورستان ارچه لرګي نه جوړیږي، نختر هلته یې جوړوو په نورستان کې، بیا دلته یې کابل کې خپل مشتریانو ته عرضه کوو. نورستانیان چې هر کله چې کله ګندهارا سیمو کې دغه ځینې غرونو لمنو کې نورستانیان اوسېدل، په هغه وخت کې د نورستانو لیک دود باندې پوهېدل. کله چې په نورستانیان په اسلام باندې مشرف شول، په لغمان، کونړ، دغه ساحې چې ځینې نورستانیان مسلمان شول، ځای په ځای پاتې شول، او ځینې په خپل دینونو باندې ډېر معتقد وو، هغوی لاړل دغه نورستان، اوسني نورستان ساحو ته. هلته یې خپل هغه فرهنګ، هغه دین یې وساته. کله په هغه وخت کې نورستانیانو ډېر جنګ ته ډېر متوجه شول، جنگ به د مسلمان سره ډېر شو، هغه لیک دود یې پرېښودل. صرف دوه شی هغوی پاتې شول چې یو دا کندنکاري او بل دغه دا سندرې، یعنی نورستان ادبیات. د لیک دود تقریبا زر کال بعد دوی مسلمان شوي دي. زر کال بعد د کونړ کې چې کوم نورستانیان اوسېدل هغه وخت کې، ننګرهار کې، دغه کې، لغمان کې، دغه زر کالو کې هغوی هغه لیک دود هېر شول. ټول هغوی هغه زندگی بقا دپاره یوازې جنګ. نو صرف هغه خپل فرهنګ ساتلو لپاره یو د کندنکاری، یعنی هغوی دوامداري وساته، صنعتکاران ځان ته دغه شول، او بل د ادبیات. نو دا د هغې نه هم پخوا، کله چې بلبلوستان د وخت نه نورستانیانو لاسي صنعت او دغه کندنکاری روانه ده او ساتلی ده او تر اوسه پورې، ځکه هغه تاریخ به یې د لیکلو برخ به یې دلته په هغه مډالونو هغه هغو کې به یې یادول، لیکل به یې چې دا دغسې یو نښه لري. هر نښې هلته معلومې دي، هغه باندې یو بحث دی. دا یو ډېر اوږد بحث دی، دې کې مونږ نشو ویلی چې دغه یو څو دقیقې مونږ دا خلاص یو. په لرګیو کې ګلونو جوړول اونیو او آن میاشتو ته اړتیا لري، ځکه کار یې پیچلی او ډېر احتیاط سره کیږي. دا اوس مونږ پیژنو د زنانو لپاره بیل رتبه وي، او د ګروال یو کس دی د هغې رتبه باید زنانه څنګه رتبه ولري. اوس دا دغه نښه د پاچا نښه وه هغه وخت کې، دا د پاچا نښه وه. نو دا به هغه کوم پاچا چې مونږ به د پاچا د ګلمه وویل پاچا، نن دغه نورستان یو ځانته ساحه، ځانته مستقل ځای و، ځانته مستقل پاچاهي لرل. نو دا د ګلمو یعنی پاچا دپاره یو نښه وه چې دا د پاچا په کورونو کې، پاچا دپاره به یې دا استعمال کېده. اوس دا چې دي، نو دا بیا ځانته معنا لري. زیاتو باندې مونږ اوس داسې خاص نه پوهېږو چې دغه اوس د قهرماني نښه ده. نو هر یو دلته ځانته دغه لري، یعنی جنګونو نورستان کې خدا، ځکه دغه جنگ به هلته یو مهم شی جنګ و، ځکه چې نورستانیان کله بلوچستان په وخت کې
مسلمانانو سره جنگونو خپل ځنی داخلي جنگونه بیو یو یرغل براترل دوی به کوشش کوو چې هغه وزپی او کورونه چې به هم جوړیدل دسی بنه جوړیدل چې یو زیاده مثال لکه ارتوک چې په خپل مخلاص نه یو پوسټ چې وسنګ جوړیږي هغه ستراتیژي موقعیت هغه ته بنه حقیقي دا به امکانات هغه ته څنګه ورسی یو یرغل چې راځي دا به څنګه سوم یو طرف ته وباسي چې هغه وزپی انو دا کلی دا کورونه چې نورستانه قدیمی کورونه دي لري یو طرف ته بل طرف ته په غرونو باندې دا زکه جوړ شوی دی چې هغه دغه جنگونو نه ځان وساتي او یو یرغل چې په غوی باندې راځي تر څو چې دی رسیږي هغه محاصره کی تقریبا و ما کوم ساحت شد د نورستان په خوا شامه پر میاله ده دا تقریبا نه ځله مشران وای چې دا زول شوی دی د مسلمان لخوانه خپل یو سندره هم د پاغه باندې یعنی یو کسو مثال ټول فامیلی جنگ ته مصروف شو چې دا جنگو کې یو کس په سپینګری واغه ویل چې تاسو وسته وکړه هغه ته چې ما دې څه مکوه صرف د کور هغه دغه کم رفت آمد چې دی هغه ټول پرې کوي صرف یو رفت آمد یې پرې دی لاندې موږ یو کور لاندې بیا انګڼ هم لرو یو قص موږ ته کوټلاک وایي نو دغه کې یو صرف یو دوه ستنې پرې دی چې زه او په لاس کې ورته شیل یعنی یو دغه دی څنه ورته وایي موږ ته شیل وایو نیزه وایي دغه راکړئ چې زه کس راځي زه دا وژنم تقریبا اووه کسان یې وژلي نو بیرته ویل چې دې کور کې څوک شته نه وو لار ورته شته نه وو کسان دي او مړ کېږي ول غورځېږي بیا یې دا کور وسوځوله مسلمانانو داسې نو جنګونه هلته ډېر شوي دي بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ نورستانیان کله پخوا بلوچستان کې هغه ځکه نورستان نور شاوخوا سیمې سره مسلمانان او جنگونه به نو زنده لاغوی رفت احمد دغوی سره نه وه نو ټول زندگی ضرورت یې د خپل لاسي صنعت د وژنې مخې ته وړل کېده هغه د کور ظرفونه دي هغه که د کور جوړولو برخه دي هغه که لباسونه دي هغه د پوشاک په برخه کې دي ټول به یې خپله له منځه مخې ته وړل کېده اوس دغه دغه وخت د پوستکونو جوړ شوی بوټ دی تقریبا د دې 200 کاله کېږي چې هلته دغه د یو کس دی دا یې برچه ده بیا د هغې کس او دا هم د اوسپنې نه جوړ شوی دی دا موږ راوړی دلته سمپل داسې نندارې دپاره نمایش دپاره نورستان نو دا بیا یو بول بوټ دی چې د بزی د پشم نه جوړ شوی دی دا بیا خاص واورو دپاره و په واورو کې به اغوستل کېده او دغه به یې په دغه کې به اغوستل کېده عام وخت کې به اغوستل کېده دغه نورستان ځکه په ځنګل پوښل شوي غرونه لري جګ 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 غرونه دي په هغه کې مختلف ژوي حیوانات وحشي حیوانات ډېر اوسېږي او نورستانیان یو د ښکار سره ډېر شوقیان دي او ښکار کوي دغه یو یعنی اهو یا چې ورته وایو دا یې ویشتی دی په منډول ولسوالۍ کې تقریبا د دې هر یو کرخې د یو کال معنا ورکوي دا تقریبا 22 کلن و چې دغه هلته وژلی و نویشتی و نور پړانګ لري لکه خرس لکه شادي ګرګ همداسې ډېر حیوانات دي چې هلته اوس هم ژوند کوي ژمي کې اوړي کې ځینې نورستانیان ښکار کوي او ځینې وحشي حیوانات چې ضرر ورسوي هم ښکار کوي او مختلف حیوانات چې تل ژوند کوي یو مشر سړی به هغه وخت کې هغه به یغه مختلف زمنګ ادبیات هغه سندری تقریبا نه ډوله زمنګ سندری لرو اتن لرو هغه کې د غم خادي د پاره ځانته اتن دی او میوزیک دی او د خوشحالي د پاره ځانته میوزیک او اتن دی او زنی د جنگونو تک د پاره ځانته میوزیک او سندری دی او زنی د خدایانو لپاره چې ځکه نورستانیان یو یمرا په نوم باندې خدای لرل نو هغې ته منتقد و په هغه وخت کې په بلورستان په وخت کې نو هغې باندې به اعتقال لرل هغې باندې به عقیده هغوی وه د جنګ خدای به نور و او د خوشحالۍ خدای به نور و نو هر څه دپاره یو ځانته خدایان لرل هغوی دپاره به یې سندرې ویل هغوی دپاره به یې قربانیانې کولې هغوی نه به یې هغه کم خواهشات او ضروریات چې وو هغوی نه به یې غوښتل کېده نو همدغسې دا فرهنګ و هغه وخت کې کله مسلمان چې راغی دا ټول له منځه لاړ
دلتا نورستان فیشن یوازې فرهنګي لباسونه لاسي صنعت ارزه کوي. موږ یو شخصي موزیم لرو د اکبر کاکا، الله دې خدای هغه د خیر ورکړي. دلته یو خپل نورستان ټول هغه جنگي وسایل او ځینې پخوانی لوښي د کور ظرفونه هغه لري خپل کور کې. لاړ به شو هلته کلیوال صاحب، هغه به وګورو هغه ټول هلته کوم جنگي سامانونه دي، کوم د لوښي بخش کې هغه د تیګو لاسي صنعت دی، زمونږ د لرګي لاسي صنعت دی، د مریو لاسي صنعت، د خیمچه لختو لاسي صنعت دی. تقریبا اته بخشو باندې مصروف و. یوازې هلته هم اوس هم تللی شو، هلته به هغه به هم وګورو چې هغه کې څه شی دی. کلیواسی محترم، اول چې موږ موزیم ته لاړ شو مخکې له دې چې دلته کلبچکان ساحې ته راغلو، دلته نورستانیان اکثریت دلته اوسیږي په کابل کې، او دلته نورستانیانو مخبرې دي او نورستانیانو یو مسجد دی نایب سرار عبدالوکیل خان په نوم باندې، او همداسې دلته مقبرې دي. هغه مقبرې به هم وګورو چې پخوا نورستانیان کوم جنرالان د داود خان په وخت کې، د ظاهرشاه په وخت کې کوم جنرالان، رټل فاتح او همداسې جنرال عبدالقدیر خان، جنرال سرور خان او همداسې جنرال محمد عالم خان، او د نایب سرار عبدالوکیل خان قبرې نه پوهېږم بل چېرته دی اوس. دلته د غلام دغه محمد عالم خان، جنرال محمد عالم خان قبر وګورو. کلیوال صاحب، نورستانیان پخوا ډیر منصبداران وو او ډیر علمي خلک وو. د هغوی له جملې څخه سرور خان او همداسې جنرال صاحب عبدالقدیر خان او همداسې نایب سالار عبدالوکیل خان، او دلته چې موږ دعا وکړه دا جنرال صاحب محمد عالم خان دی چې دا دلته خښ دی، او نور مشران په نور ځینو کې خښ دي. او دعا مو ورته وکړه اوس ځو چې دغه ته دا موزیم ته، اکبر کاکا موزیم ته ځو، هغه توکي ګورو. السلام علیکم، روغی صد دخله بخیره. موزیم تروانی تروانی
لیدلمو مننه.